بسم الله الرحمن الرحیم. هیوادوالو الیټ لرنینګ اکیډمۍ ته ښه راغلاست. په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو د یوټیوب چینل ویریفیکیشن باندې خبره کوو چې څنګه کولی شو خپل د یوټیوب چینل ویریفای کوو. نو مخکې له دې څخه چې ویډیو سټارټ کوو نو له تاسو څخه مو هیله ده چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن پریس کړئ چې په راتلونکي کې زموږ ټول ویډیوز تاسو ته لومړی راشي. مخکې له دې څخه چې راشو یوټیوب چینل ویریفیکیشن وکړو برادرز، زه تاسو ته یو ویریفاید چینل ښیم چې هغه الریډي پکې مونږ هغه ویریفای کړی دی. ځان سره تاسو په مایند کې کینوئ برادر چې کله تاسو خپل د یوټیوب چینل ویریفای نه کړئ تاسو نشئ کولی چې کسټم تمنیل څخه استفاده وکړئ. همدارنګه نشئ کولی چې تاسو د 15 دقیقو څخه زیاته ویډیو یوټیوب ته اپلوډ کړئ. نو دې لپاره چې تاسو کولی شئ د 15 دقیقو څخه زیات ویډیو اپلوډ کړئ یوټیوب چینل ته او همدارنګه کسټم تمنیل څخه هم استفاده وکړئ. نو دې لپاره باید تاسو ضرور خپل د یوټیوب چینل څخه کوئ ویریفای کوئ. چې کله مو خپل د یوټیوب چینل اوپن کړم سیټینګز ته به راشئ او په سیټینګز کې به دلته د چینل څخه لاندې جنرل څخه لاندې موږ سره چینل آپشن دی او په دې کې 3 نمبر آپشن ته به راشو فیچر الیجیبیلیټي. ګوري برادرز فیچرز دیٹ ریکوایر فون ویریفیکیشن، چې کله تاسو فون ویریفیکیشن نه وي کړی دلته دا انیبل نه اوسي تاسو سره برادرز. دلته ګوري که زه کلیک واخلم دا چینل ما الریډي ویریفای کړی دی نو زه کولی شم چې هغه ویډیوز چې د 15 دقیقو څخه زیات اوسي هغه یوټیوب ته اپلوډ کړم. ورسره څنګ کې زه کولی شم چې د خپل ویډیوز لپاره کسټم تمنیل څخه هم استفاده وکړم، لایف سټریمینګ او همدارنګه اپیلینګ کنټینټ ایډي کلیمز. دا آپشنز ما لپاره څنګه دي فعال شوي او په دې چینل کې زما هغه فون نمبر چې دی ویریفای شوی دی. دا چیک مونږ سره څنګه دی راغلی برادرز. فکر وکړئ تاسو سره دلته یو چینل دی، زه به راشم مثلا فار ایگزامپل دا چینل دی ما سره او زه غواړم چې دا چینل ویریفای کړم نو زه بلته کلیک واخلم او یوټیوب سټوډیو ته به راشم. کله مو چې په یوټیوب سټوډیو باندې یو سنګل کلیک واخیسته نو تاسو سره به د یوټیوب سټوډیو اوپن شي. هغه نه بعد به تاسو راشئ سیټینګز ته او سیټینګز نه بعد موږ سره دلته جنرل نه لاندې یو آپشن دی چینل، په ده باندې به کلیک واخلئ. د دې نه بعد به 3 نمبر آپشن ته راشئ فیچر الیجیبیلیټي باندې به کلیک کوئ. دلته تاسو ګورئ برادرز فیچرز دیٹ ریکوایر فون ویریفیکیشن. دا یو نوی چینل دی. نو زه که چېرته غواړم چې کسټم تمنیل او مور دین 15 منټس ویډیوز او لایف سټریمینګ یعنی لایف زه د یوټیوب چینل څخه راشم زه باید څه وکړم خپل یوټیوب چینل ویریفای کړم. نو تاسو به راشئ د الیجیبل سره څنګ کې آپشن باندې به کلیک واخلئ. هغه نه بعد دلته موږ سره یو آپشن دی انټر فون نمبر. انټر فون نمبر باندې به کلیک کوو او بعد د هغې نه موږ سره یو وینډو راځي. دلته به تاسو هغه نمبر ورکوئ چې کوم یو تاسو سره اوس کرنټلی اویلیبل اوسي هغه نمبر بلته ورکوئ. لومړی به تاسو خپل هیواد انتخابوئ. سی فار ایگزامپل تاسو افغانستان کې یاستئ، پاکستان کې یاستئ، ایران، کوم هیواد کې چې کرنټلی تاسو اوسیږئ هغه هیواد به تاسو انتخاب کړئ. هغه نه بعد تاسو سره 2 آپشنز دي. کال می with an automated voice message, text me the verification code. یو تاسو ته ګوګل کمپنۍ کال کوي هغه بیا خبرې تاسو سره کوي او کو ویریفیکیشن نمبر تاسو ته وایي یا هغه ویریفیکیشن نمبر زه غواړم چې په ټکسټ میسج کې در راشي. نو زه به دا سیکنډ آپشن انتخاب کړم او دلته به راشم خپل موبایل نمبر به څنګه کومه ډایل کوم. what is your phone number؟ فون نمبر چې دی هغه به دلته ډایل کوم. سی فار ایگزامپل دا یو چینل دی ما سره او زه به دلته دا نمبر ټایپ کوم تر څو زه وکولی شم دا ویریفای. سبمیټ باندې به کلیک واخلئ. بعد هغه نه د دې څخه وروسته تاسو ته ګوګل کمپنۍ یو میسج ولیکي او هغه میسج به دلته بیا څنګه کې تاسو ټایپ لږ ټایم نیسي. هغې نه بعد برادر چې تاسو ته کله کوډ راشي دا کوډ
6 ډیجټس دي، 6 نمبرز دي. نو تاسو بغل ته څنګه کوي ټایپ کې سي فار ایگزامپل دا کوډ زما موبایل ته راغی، زه بل دا ټایپ کوم او بعد هغې نه سبمیټ باندې به کلیک واخلي. نو ما د څه وایي ویریفاید کنګریچولیشن یور یوټیوب اکاونټ از ناو ویریفاید. نو کله چې زه بیا راځم برادرز دا کلوز کوم او بیا سیټینګز ته راشم او هغه نه بعد چینل ته راشم او په چینل کې فیچر ایلیجیبیلیټي ته راشم، ما سره اوس زما د یوټیوب چینل څنګه شو ویریفاید شو. ګوره دا انیبل شو.